دغه ویډیو کوم تاسو ته وښیي څنګه تاسو کولی شئ خپل یوټیوب چینل ته پروفایل یعنی کوم لوګو چې تاسو ته جوړ کړی هغه ورته ولګوي، او همدارنګه کور فوټو چې تاسو جوړ کړی هغه ورته ولګوي. که چیرې تاسو کور فوټو او پروفایل نه وي جوړ کړی، ما به تاسو په ډسکرپشن کې هغه لینکونه اچولی. د یوټیوب دریم او څلورم کورس دی، نو تاسو هغه تعقیب کړئ او د دې لارې کولی شئ چې بیا پروفایل او کور فوټو جوړ کړئ او هغه ورته ولګوي. زه په دا ویډیو کې طریقه درته وښایم. فرسټ فرسټ په تاسو راشي دوستانه خپل یوټیوب چینل به راخلاص کړي، خپل یوټیوب اخلاص کړي او دلته خپل چینل به راولي دوستانو. به راشي دوستانو، دلته به تاسو خپل پر چینل باندې کلیک وکړئ. دوستانو ما بل چینل جوړ کړی و، هغه مې درته راخلاص کړي. دوستانو تاسو به راشي پر هغه باندې به کلیک وکړئ، او دلته به راشي پر یور چینل باندې به کلیک وکړئ. هر کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، داسې یو صفحه به درته راشي دوستانو. دا ستاسو چینل دی. مثال د خبرې ما کومې درې ویډیوګانې دي، دیارلس ویډیوګانې مې ورته اپلوډ کړي دي. اوس غواړم د دې دغه پروفایل پکچر او دغه کور فوټو ورته بدل کړم. نو راځو به دلته دوستانو په دغه پنسل علامه باندې به کلیک وکړئ. دغه څخه به وروسته دوستانو تاسو دلته راشئ پر دغه اول به لومړی موږ غواړو پروفایل پکچر ورته اپلوډ کړو. دلته به راشئ دوستانو، او دلته به راشئ دوستانو، تاسو به راشئ پر ګیلري باندې به کلیک وکړئ. هر کله چې تاسو پر ګیلري باندې کلیک وکړئ، هغه پکچر به تاسو دلته پیدا کړي. مثال د خبرې ما دلته دغه جوړ کړي، زه به هغه راولم تاسو ته دوستانو. همدغه دی دوستانو، همدغه پکچر ما ورته جوړ کړی و. پښتو لایبس یا همدغه یا همدغه، فرق نه کوي چالې وي. زه بیا اوس همدغه یې ورته اپلوډ کړم دوستانو. دا دوستانو دغه راغلی. دلته اوس تاسو سیو از پروفایل پکچر باندې کلیک وکړئ. هغه پکچر دی، هغه دوستانو، هغه لوګو چې موږ ته جوړ کړی دوستانو، هغه ورته راغله. همدارنګه دلته راشئ د کور فوټو دپاره به پردی کیمرانو شام باندې کلیک وکړئ. دغه څخه پاس به دلته راشئ پر چوز فرام یور فوټوز باندې به کلیک وکړئ. هر کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ دوستانو، دلته به راشئ دا درې ستر پر سرلیک اپشن باندې به کلیک وکړئ، او لاندې به راشئ دوستانو. دلته به تاسو خپله ګیلري راخلاصه کړئ. دغه څخه به وروسته دوستانو تاسو دلته راشئ، دا کوم پکچر چې دی دا دریمه د یوټیوب کورس دریمه ویډیو کې موږ جوړ کړی و، طریقه مکمله ښودلې ده. نو اوس غواړو چې ورته اپلوډ وکړو، یعنی پر هغه کور فوټو باندې ودروو هغه بینر پکچر ورته وایي دی ته دوستانو. په دې باندې به کلیک وکړئ، او داسې به راشي دوستان. دا به داسې کوچنی کې دا مکمل راځي. اوس به دلته پر سیو اپشن باندې کلیک وکړئ. لکه چې تاسو پر دا سیو اپشن باندې کلیک وکړئ دوستانو، هغه به دا دوستانو اپلوډ شو، یعنی هغه کور فوټو په دلته تاسو کولی شئ دوستانو. نیم ورته بدل کړئ. مثال موږ په لیکلي پښتو لایبس دا د چینل نیم سو. دلته به راشئ دوستانو، زه به دلته دا ورته بدل کړم. دا به پښتو ته کړم. دا دوستانو نوم دلته ډسکرپشن کې تاسو کوم معلومات ورکوئ چې ستا چینل څه اړوند دی. دلته موږ مثال ته لیکو سلام ګورو چینل سبسکرایب. دوستانو ما دا مثال دی، لیکنه چې تاسو لیکي دی کې اصل معلومات غواړي ستاسو چینل څه باره کې دي. نو دا بس دوستانو، اوس موږ تاسو ته وښیو هغه دا دوستانو هغه لوګو او دغه کور فوټو ورته اپلوډ شو. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. چینل حتما د سره سبسکرایب کړئ، که دغه چینل وي یا هم ټیکنیکل افغان چینل وي، دواړه د سره سبسکرایب کړئ. پروګرام سپارم فیمس.